مشرانو کشرانو خصوصا د محترم وزیر صاحب په اجازه پورته کړئ لاس او دې دعا ته مې امین وایي. پورته کړئ لاس او دې دعا ته مې امین وایي. ما ته چې هر ښکلي خندلې خدای دې اجر ورکړي. پورته کړئ لاس او دې دعا ته مې امین وایي. ما ته چې هر ښکلي خندلې خدای دې اجر ورکړي. چا چې په زړه کې ځای راکړی خدای دې نه کموي. چا چې په زړه کې ځای راکړی خدای دې نه کموي. چا چې په مینه راکتلی خدای دې اجر ورکړي. چې د زړګي قرار دې لاړ شي او بهار راشي. چې د زړګي قرار دې لاړ شي او بهار راشي. وږمې به زور درکړي او ګل ته به دې قار راشي. صوفي له مینې ځان ساتلی خدای دې اجر ورکړي. وایي چې زړه به بدې ورځې ته په کار راشي. صوفي له مینې ځان ساتلی خدای دې اجر ورکړي. وایي چې زړه به بدې ورځې ته په کار راشي. زه دې پیری منم خو خره ته دې آس نه وایم. زه دې پیری منم خو خره ته دې آس نه وایم. ښیرا دې هم وکړه که زړه ته دې آزار راشي. او چې د صحرا په ځای په ښار کې یو څو چغې وکړي. چې د صحرا په ځای په ښار کې یو څو چغې وکړي. د لیلا مینې ته دې دا ځل یو هوښیار راشي. او بسم الله خدای مې پیدا کړی دی خو غږ مه کوه. د غلو له لورې نه به بیا د کفر وار راشي. زمونږ د چم جونې په بام کې تیارو ته ګوري. د انقلاب له لاسه دلته چا یاري ونه کړه. او د ښکلو عشق کې نږدې کفر ته وتلي وو مونږ خو مګر دوی راسره هیڅ مسلمانۍ ونه کړه. زمونږ د چم جونې په بام کې تیارو ته ګوري. د انقلاب له لاسه دلته چا یاري ونه کړه. او د ښکلو عشق کې نږدې کفر ته وتلي وو مونږ خو مګر دوی راسره هیڅ مسلمانۍ ونه کړه. غریب سړی یم خبرې د اسمان نه کوم. غریب سړی یم خبرې د اسمان نه کوم. زیاتی د چا د خمارو سترګو ارمان نه کوم. تکل مې کړی چې تر خدایه پورې ورسېږم خو چې تر څو پورې دا ښکلي ګمان نه کوم. غریب سړی یم خبرې د اسمان نه کوم. زیاتی د چا د خمارو سترګو ارمان نه کوم. او تکل مې کړی چې تر خدایه پورې ورسېږم خو چې تر څو پورې دا ښکلي وي ګمان نه کوم. نور ملګرو وخت به نه نیسو. وزیر صاحب نه ډېره بښنه غواړم. بیا غریبه